یار په خېټه مې درد دی ناجوړی ما. هلو خرش پرش نو لږه به دې خوړه که نه که کور پردی و نو خېټه خو دې خپله وه. غلې کېنه وایې څه مې خوړلي دي خو یو 10 ډوډۍ مې وخوړې نو. چرلنډو اولامبا او ایم سوري ایسے گپ لگو مړه خپه نه شي. د پمن بچیا خرش پرش دا دې څه پلار پیدا کړی دی؟ دا خو زما د زوی په ځای دی. خیر دی ماشوم دی هسې ګپې در سره ولګو. دا کارډ راغلی ډانس پارټي ده په مردان کې اوس یې خوند وکړه خو خره زه ځان سره تا نه بوزم ته نالایکې د ګانو مقابله ده. دا ته داسې پروفیسر راغلی خرش پرش زه به ځمه زه به پکې دا ګانه ویمه ذره جوم جوم کې او مړه جوم جوم کې. هلو خرش پرش مړه زم در سره ځم. ته سکول ته ځه. خرش پرش زما ډېر ښکلی اواز دی زه به پکې ګانه وویمه زه خو ستا غلام یم. دی به پکې ګانه ووایي دا دی داسې د کمارسانو زوی راغلی دی. خرش پرش مې بوزه راځه ته. भोली भाली जापानी गुड़िया जैसी तू प्यारी प्यारी जादू की गुड़िया जैसी तू اختر دخل کو خوشحالی دا زما اختر مال د غم زیر راوړینا لکه اختر را باندې راشه لکه ماشوم به درته ډېر خوشحاله شمه. خرش پرش باو دی وای سکه ډېرې چغې مه وه خرش پرش شومپړکه که دا زامن د سنتۍ او نه یې وله نه شي راوستی زه به یې وله راولم کني پخپله به یې دله سنت کم په ټوکا باندې. اوهو لا واړه دي ته نشي سنتولی هسې به وکرپی وځه. وزه موزه مې سنته وه هندوان یې نه سنتۍ. وایي اوښکې هغې چاته توی کړه چې ستا د درد احساس کولی شي. اوښکې هغې چاته توی کړه چې د ستا د درد احساس کولی شي. د هغې چا سره وخانده چې ستا سره د زړه مینه لري. د هغې چا سره وخانده چې ستا سره د زړه مینه لري. خپله ملګرتیا هغه چا ته ښکاره کړه چې په قدر یې پوهېږي. خپله ملګرتیا هغه چا ته ښکاره کړه چې په قدر یې پوهېږي. سړی تر هغه چا قربان کړه چې په مقابل کې هغه ځان تر تا قربان کړي. ځان تر تا قربان کړي. حرم जी मामू ته څه جاب کې زه پایلټ یم. د څه پایلټ ای زه د خپل د کور پایلټ یم. د خپل د پلار پیسې الوزومه.